پاتولوژیست ډاکټر ستیف جنټلمن د یو زوړ سړي مغزه تشریح کوي چې د پارکنسن ناروغ تشخیص شوی او په هغه کې د دې ناروغي بیلابیل پړاوونه باندې نظر اچوي. د پارکنسن د ناروغۍ په پاتولوژي کې ګورو چې دا ناروغي لمړی د مغزو حرکي برخه زیانمنوي، بیا د عمر په تیریدو سره شناختي مرکز کې ستونزې او بیا د تصمیم نیولو ستونزې پیدا کیږي. نو په مغزو کې شپږ داسې ساحې دي چې د وخت په تیریدو سره د پارکنسن په ناروغۍ زیانمن کیږي. پارکنسن هغه عصبي حجرې په ژوره توګه متاثره کوي چې د دوپامین په نوم یو ډول ماده جوړوي. دوپامین د انسان د بدن حرکات پلان او کنټرولوي. د پارکنسن ناروغۍ په تشخیص او پیژندنه کې د سترو ګامونو سره سره اوس هم ډاکتران د دې ناروغۍ په تداوي کې پاتې راغلي. کچیرې دا ناروغي د ډیرو عصبي حجرو د مړ کېدو نه مخکې تشخیص شي، دوا او بدني درملنه یا تراپی کېدای شي د دې مرض د پرمختګ مخنیوی وکړي. خو په وخت د پارکنسن د ناروغۍ تشخیص یو ستونزه ده. لبد مرغه د دې ناوړي ناروغۍ نښې نښانې هغه مهال څرګندېږي چې 80% عصبي حجرې مړې شي. نښې نښانې هغه مهال معلوم شي چې د مغزو ډېره برخه له منځه تللې وي. یوازې دا نه، نور علائم هم شته لکه خپګان او د پیژندنو د فعالیت کمیدل. نو له همدې وجې دا یوه ډېره پیچلې ناروغي ده چې بیلابیل عصبي فعالیتونه اغېزمن کوي. ښاغلی جنټلمن د څېړنې په مهال ولید چې په مغزو کې د تورو حجرو یو قطار دوام نه لري. دا د پارکنسن لومړۍ نښه ده. تر دې وروسته څېړنو وښودله چې ناروغ درې کاله د مخه په پارکنسن اخته شوی و. د مغزو نمونه د نورو څېړنو لپاره په مایکروسکوپ کې څېړل کیږي. موږ د دې ناروغۍ د بهیر د مخنیوي لپاره هیڅ ډول درمل نه لرو. موږ یوازې د مرض اعراض تداوي کوو. هغه څه چې ګورو تداوي کوي، خو که چیرې څېړنې پر مخ ولاړې شي، هیله من یو چې د دې ناروغۍ درمل به هم پیدا کړو. خو د دې کار لپاره ساینس پوهان اول باید د پارکنسن داسې ناروغ پیدا کړي چې د ناروغۍ نښې نښانې پکې څرګندې شوې نه وي. برېښنا عمرخیله د امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگتن.